څنګه انور تاسو وای کما باندې دلته سنه سو شو ها نماز موار بدې الهګه د سنم دې د محمد اره باید خبر نه دا سره نه دې سباله بدې جارن کې سنه سو شو وګوره موږ یې موار نه ځکه چې دا خود کا شکی وي ځانه لوزوم خیر دې نه سباله که سنه سو شو به موږ بنر راځار وګوره ته مخامخ نه دې دا وګوره تاسو واورې دل دا خبر تاسو واورې دا کنه چې بای زب هر څنګه حالات خو زبا چې کوم دین زب پتا پس کسان وګوره یو خبره ته کوم وګوره ما باندې دلته هر سلو بوښوا کزه د وبو د لاس مړ شوم کزه ډوړې د لاس مړ شوم اورې زب خوراکم کوم دا نو وبوبم سم او کسان سره کړو په جانن کې پروتم بای د ما بده زما دې بده زما ته به زما لري علاقه نه روزه ورنه مې په خپل وجه ز خود کښو ګوما او ځان وای نه مې وای نه بل خود کښو ګوما مې خو زما ورنه یو تاسو مخې ویل کوي وای نه دي ما خو وای خو ما ته په ما په کساندرا ولینو مې دا خو بغړ ته لوبه نه لګې څه بدمش نه یو تاسو کساندرا صح دې ته بدمش کوي اوس ګوره اوس ګوره من کریږي ها من کریږي پتا وسه ما څوک لرو دا په دې مل ته بلې څوک لنجې نه کوي صح ما خو مزدوري لره غريو مزدوري حسن کتر اولي کالتر اولي تابدارو کېما الهګه څه بدمش خو نه وچتا الهګه دا خوله ده کدا کونه ده مړ مسلمان نه دي څه بدمش وته ما بس کسان نه ودی الهګه وسه سوي ته ما چی ده سقي ها دا وسته سوي ته ما چا خو پتا پسند درو پتا ته خنج وسته ما چا دا دا ها او څو کسان برازي سره بدمش هم ده نه مې را نه نه مې وازه برازي وازه بالکل اور